نشم غږېدلی. نه هغه ولاکه شمه کولی قسم په خدای چې شګه وای ټیک ټاک در باندې جوړوي په نیګه لار شي. اکمالات او تجهیزات له کابل د مرکزي نقطې د منډۍ څخه مواد ارتزاقی قیمتش پایین آمده. چند فیصد خرسند هستین؟ والا دیگه خوب کاردان آمده، مردم بیچاره شده دیگه وقتا نمیمونه، مردم کار هم کنه، خوب از کاردان شده. وای ماته کمانه ډیر مې رکابونه دي، دا د جانان کلي ته څومره سخت جمپونه دي، څومره سخت جمپونه دي. سال میگم مواد ارتزاقی قیمتش پایین آمده. اور نسبتا خوب است نسبت به 10 سال. چند فیصد پایین آمده؟ کشمش نو د نور بازار څه فرق لري؟ دا نو ښه کشمش دی، دا منعقد دی کمخونۍ په خاطر دی. کمخونۍ په خاطر. جناب صبری، قیمتای مواد ارتزاقی اولیا پایین آمده بالا را؟ نوم دې راته وانخیسته که؟ نوم یې علاګل. علاګل؟ علاګل مجاهد. او ماشاءالله. یاره که پهلوان لاله د شیریني ډېره مه خوره، دا سړی چې هغه یې ګوره. نه زه خو یې نه خورم، په خلکو یې خرڅوم. خپله یې نه خورې په خلکو یې خرڅوې؟ زما شیریني سانه لګي. بیخي؟ یا سنگای جدا میکنیم دیگه، هم قلبل میکنیم، هم سنگای جدا میکنیم پیش پیش خود. نرخا کلش پایین آمده بجز از روغن. بجز از روغن؟ بجز از روغن. چرا روغن خو از اوکراین نمیاد؟ ولی به مرصد روغن قیمت است. الحمدلله دولت متوجه از این است که در قسمت کنترل قیم دلار هم زیر فشار است که افغانی روز به روز بالا میشه. ماشاءالله. د کابل د 2 میلیونه نفوس اکمالات او تجهیزات له کابل د مرکزي نقطې د منډۍ څخه په کوم ځای کې چې قرار لرو، دا د کابل مرکزي نقطه د خرید و فروش نقطه منډوي ده چې د پوشاک نیولې تر ارتزاقي او خوراکي موادو پورې او ورسره په څنګ کې د کور لپاره ځانګړي لوازم فرش و ظرف هم په همدغه ځای کې هیوادوال ترلاسه کوي. ډېری هیوادوالو ته پکې بیا د کار زمینه په کافي اندازه او په کافي کچه برابره شوې ده. کوم کابلیان چې د غرو په لمنو کې او یا په خوا او شامندیکو کې ژوند کوي، نو د روزنۍ د مزدورۍ او 15 روپیو د ګټلو په خاطر باندې همدغې منډۍ ته رجوع کوي. څوک بربري، څوک دکاندار، څوک یو څوک بل، په مجموع کې ټول لګیا وي او له همدغه ځایه یوه مړۍ حلاله روزي لاسته راوړي. خوږو مینوالو او دوستانو، شروع کوم په نامه د لوی او بخونکي خدای پر سپېڅلي نامه. زړه ته رانږدې او خوږو لیدونکو، بالخصوص د سیلګرو ټایم یوټیوب چینل زړه ته رانږدې لیدونکو، په دې هیله او امیده چې پرونی ګزارش تاسې د ټولو د خوښ او د پاملرنې وړ ګرځېدلی وي. خوشبختانه باید ووایم او لله الحمد چې نن بیا د کابل له زړه مرکزي نقطې څخه یو ځانګړي ګزارش کې زه صاحب الله صافی تاسو ته په دې خپرونه کې کوربتوب ورکلی وایم. نن مو ځانګړې کړې ده خپرونه د دې لپاره چې په افغانستان کې
د ارتزاقي موادو بالخصوص د وړیو او د غوړیو او د دې اجناسو قیمتونه ښکته راغلي دي او خوشبختانه باید ووایم چې د افغانیو بیه بیا مخ په لوړه روانه ده. راځئ په څه کې دی، راځئ د هېوادوالو سره لنډې مرکې او زړه خوالې راوالم. په دې هیله امیده چې نننۍ ګزارش را سره د زړه په سترګو تر اخره پورې وګورئ. ملتیا مې وکړئ او احساس ده ستومانۍ مه کوئ. بیننده‌های نازنین خوش آمدید به وقت جدای ابریشم. امروز دوست خود مصاحبه میکنیم در مورد پایین آمدن مواد ارتزاقی. سلام لالا. خوب است لالا، خیریتی. شکر بخیر باشی عزیزم، بخیر باشی. اسمت نگفتی عزیزم؟ اسم مولا احمد. مولا احمد؟ اوه مولا جان، چی یک نام خوب؟ والا چی کنیم دوستان؟ خوب کردی عزیزم. بخیر. نگفتی چی مصروفیت چی کاروبار؟ مصروفیت نمیشه، بیادر یخن فروشی داره. یخن فروشی داری؟ یخن فروشی. امیکالا یخن. که یخن دیزی. برای امروز ما هم کس کردیم بخیر میخوام. بیا بخیر بیا ما در خدمت. خوش باشی. مولا احمد گفتی نی؟ خب. احمد جان عزیز، مواد ارتزاقی قیمتش پایین آمده. چند درصد خرسند هستین؟ والا دیگه خوب کاردان آمده، مردم بیچاره شده، دیگه وقتا نمیمونه مردم کار کنه، خوب است کاردان شده، مردم خریده بتونه بدر. این مثلا آرد برنج چیزا از ارزان شده، خوبه نرخ کم اومده. افغانی باز بالا رفته نیست. والا بالا. در مقابل دلار خوب یکی بروتای خود میدو. چارب کرده. چارب کرده با خود میدو بلند میره. بالا رفته. مولا احمد جان عزیز، کاروبار بازار چطور است؟ والا بازار خوب است. دیگه وقتا از وقت کمی جرا کن نبوده، سودام نیست گله. خیر سالی هم برای خاطر ما و شماست. توکل به خدا دیگه ببینیم چی میشه. ان شاء الله ان شاء الله. خیر باشه. خوش باشی عزیزم. زنده و سلامت. همین دیگه را بگید چطور است؟ والا یم خوش آمدید بیننده نازنین. یک بار باز با آمایتان خوش آمدید میگیم. باش که همی توت از کجاست، اینجا از کجاست؟ سلام برادر. خوب است جان، اینجا را خیریتی. صحت خوب است؟ والله شکر شما. والا برادر همی تو شاعر معلوم میشی با ما. والا شاعر خو نیستم، خو عادت شاعرا داره. یگان دو بیتی میخوانی. اسمت به ما نگفتی؟ اسم متیولا است. متیولا جان عزیز، توت از کجا میاری؟ انجیر از کجا میاری متیولا جان؟ انجیر خو از قندهار است، از لسوالی شاولی کوت است. حالی همه شنا خوری تو بلندش کردی که بیخی. از تو ما میخوری در خدمت. خوش باشی عزیزم. توت از کجا میاره برادر؟ توت از پنشیر است. پنشیر. خوب ثبات. اعلی درجه توت است. بازار توت و انجیر چطور است دیگه؟ شکر الحمدلله خوب است که امر جانم جور است، همین شکر است. سر از این خوشگزار است دیگه، شکرگزار است. الحمدلله که امر جانم جور است. دیگه چیز برای که مریض باشه کل افغانستان است باشه چی بدر میخوره. ولی برای ما نگفتی برادر که شما گفتین که برادر می یگان خاصیتای شاعره داریم. چی بیادت است؟ نه اینجا خونه نشه شاعری. نه او څه خورات وایم دلته کیږي ځه لکه د سفاری وکړه خپل ملګری هم جرګه کتر باندې وای ځانو وای ماته کمانې ډیر مې رکابونه دي دا د جانان کلی ته څومره سخت جمپونه دي څومره سخت جمپونه دي څومره کمانې دي وای ماته کمانې ډیر مې رکابونه دي دا د جانان کلی ته څومره سخت جمپونه دي الله دا خسر کور دی لکه چې جمپو کې دی بس وچه میوه ځان سره وړنو خسر په میوه خوشاله ساته نور الله مهربانه دی مړه الله دې قدرمن کا خوشاله یار زه چای وچ کړه سره ولا سي خوشاله الله دې قدرمن خوشاله اوسه ډیر مننه کور ودان کاکا ته څه کوي شما چی مصروفیت دارین کاکا جان ما قروت سودا میکنیم قروت از کجا میاری قروت از نه بامیان نگیری از اینجا میخریم بامیان میارن از غزنی میارن از غزنی مالستان غزنی مالستان غزنی مقور است
سمنگان نظر جای میارم امسال میگم این مواد ارتزاقی قیمتش پایین آمده. اور نسبتا خوب است نسبت به 10 سال. چند درصد پایین آمده به نظر خودت؟ ورود خب پارسال بود تا 3000 سودا میکنیم 2500 سودا میکنیم. حالی سیر چند میشه بخیر؟ حالا میاریم سیر 2000 ما میاریم. او ماشاءالله. از کیلوی 300 اینو که فکر بکنین که در یک سیر کرود تقریبا 1000 افغانی کمایی شده. والا بسیار خوب است. اسمت به ما نگفتی؟ محمد آصف. با تذکرت هم در مردم نشان میدیم که باز دگه به تخلف نبیاید گپ دوم. نه صحیح. کرتا هم میشه. خوب کروت است. باز روغن زر سرش چی میکنه؟ والله دیگه. بسیار مزه‌دار و خوبه. علی جان بیا که میخوله که اوبر اغلی. با امید موفقیت و کامیابی خوش باشی. تشکر. قربان. ممنون. با اجازه شما. دا څنګه مې دا دوست ولاړ ډېر خطر کشمش راوړي راځي مال ددنم ته پوسوکو کشمش هم خپانه شي د ملګری هم خپانه سلام ده وعلیکم السلام. چطور است شکر د فضل الله. صحت خده بخیر فضل الله. والا کدا کشمش لکه مزه راوړي والله قندار نه. لکنداره کنداری کشمش به تور دي و تور کشمش. شنم لري تورم لري. یا کشمش نو د نور بازار څه فرق لري دا نو ښه کشمش دي دا منعقد دي کم خونی په خاطر دي. کم خونی په خاطر څوک چې به کم خونی تکلیف لري داګه د پاره او دا خشتيږي بس. بازارونه څنګه دي بازار شکر الحمدلله کدا خو لګ لګ. چاره ته ویلې لګرځان شوی دي خوراکي مواد والا نو خامخا څه بدلون پکې راځي. بدلون به د پپلار کې راځي څنګه باندې راځي د ډالر په مقابل کې افغاني کم سر د خطلې ده 14% د جګسه. او ماشاءالله یاره واچو خوشاله اوسئ مننه ارتزاقي مواد او مرکزی نقطه د کابل د ښار چې ډېره سایر ولایتونو ته هم له دغه ځای او بعضې ارتزاقي او خوراکي مواد هم داسې به وي که نه وروره اوس به راته د شین چای شودې دي چاکلیټ دي رنګ په رنګ صوفي صاحب به راته ټول معلومات راکړي دي په هغله چې څومره ارزان شوي دي 14 سلنه خو افغانۍ خیز وهلی دی سلام ستړي مه شئ مشره جور باشی بخیر هستی جان صحت خوب است انشالله الحمدلله جان خوش باشی جناب صوفی صاحب اسمت به ما نگفتی عبدالجلیل عبدالجلیل نام دوم هم نداری عبدالجلیل صبوری صبوری ماشاءالله چی یک نام خود سر خود ماندی خب از چاکلیت گرفته تا چای ساوس دیگه چی داری در دکان شیر هم است دیگه چاکلیت شیر پیرا نقل و شیر پیرا و چیزای وطنی تولید وطنی ها الحمدلله ماشاءالله جناب صبوری قیمت های مواد ارتزاقی اولیا پایین آمده بالا خوب است اوسط است نه بالاست نه پایین برابر است یکم تون ارزان شده یک ذره ارزان تر شده چون دلار پایین آمده مواد هم یک ذره پایین تر شما می خریداری که از بیرون میکنین با پیسه دلار خریداری میکنین ما از داخل خریداری میکنیم از تجارت خب با حساب افغانی خرید میکنیم با افغانی خرید این تصور داشتین که افغانی قدر بلند خاطر تصور خود نداشتیم مقصد امید داشتیم که انشالله افغانی بالا میره انشالله یک روز خواهد که یک افغانی $1 شود میشه انشالله اگر ما و شما اتفاق شویم همدست شویم جور شویم انشالله کل چیز جور میشه انشالله دا افغانی هم بالا میره و مردم عزت مردم افغانستان هم بالا میره و ارزش هم بالا میره اگر ما و شما اتفاق نداشته باشیم به هر گونه باشیم هر دبر بدویم باز عزت خودمون پایین میاد عزت پیسمون پایین میاد قیمت باز ما و شما همیشه جور باشیم برادران زندگی بکنیم در بین
عصبیت قومیت ایسا نباشه با کل چیز جور میشه. ابهام و تفهیم بیخی دو کنار بگذاریم. الحمدلله جور میشه. امید است که جور شه. خوش باشید جناب صبری. تشکر قربانتان. ممنون. کم ځای لوړې یاره هلو خیلو لوړې ولې هلته په دوکانو کې نه ودا شیریني لږ د سره مخامخ شه مړه هلته 50 ورکې دلته لږ ارزانه ورکوي وخت نا وخت راځي نو بیا دلته خریداري کوي نوم دې راته وانه اخیسته کوي نوم یې علاګل علاګل مجاهد او ماشاءالله واه واه وکنه یاره بېشکه دې منم نه کنه اصلي علاګل مجاهد ته یاره اوس مې ومنلې خیا څنګه دي نرخونه دلته په منډۍ کې څنګه دي خیلی شکر ده خیلی گزاره کوي ها ته خوشاله سې په دې نرخو والینه د دکاندار نه سره هم راواله ته چې دې په څونه خوشاله ده جوړ په خیر یاره که پهلوان لاله د شیریني ډېره مخوره دا سړی چاغی ګوره نه زه خو نه خورم په خلکو خرڅوم خپل نه خوري په خیر زما شیریني سانه لګي بیخي یا نوم دې راته وانخسته نوم می غنیګو نیازګل دی د و کور کې راته خلک د ناز غنی ګل وای نیازګل نیازګل دی نوم دی نیازګل یا نیازګل اور بس انداسې نیازبین او نازول اوسه څنګه د کار روزګار خدای ان شاء الله چې شکر ده الحمدلله مشتریان راځي مشتریان خدای و خدای ایکسپایر چاکلیټ خو په خلکو نه خرڅه نه ایکسپایر نه خرڅو دا غونډې ایرانی تازه دي ایرانی تاسو ایرانی دي وطني دي روسي دي هر رقم دي نه لکه دا خو بکرین نه دا به شیرپیړه او میټایان هم یخي دي دا ولا چې سار بیګا یو انډیوال کار کړی وي خرڅ کړاله سو دغه صفات دي خرڅو دا دام کاری دغه سره او دا کوم کاری مې سره کړی څنګه دي نرخونه چاره ته ویل وړي ارزان شي دي جنسونه په افغاني باندې ولا چې ارزان او خدای یو څلور ورځې کېږي ایرانی مول نه به تجک شوی دا دغه نه زمون خپل داخلي ته یادوم هغه خدای ان شاء الله چې ارزان دي کنه ارزان دي او افغاني افغاني بس بار روانه ده چې افغاني کې خدای جګیږي او ډالر کته کی علت څه ده یاره علت په صرافانو ته پته صرافان ته پته تاسو ته پته نه لګي چاکلیټ هم څه نه وای چې دا څنګه بار رواني خوشاله اوسئ قدرمن شي الله دې خوشاله لره
اوس را پاتې کنه ګړه په دې زه خړلې نشم دونه انرژي خو کولای. بدر پکې نو خبره در سره وکړلې وای وخت دې خبره صاحب شولې وای نشم کېده نه هغه ولا که شم کولای قسم به خدای چې شي وای ټیک ټاک در باندې جوړې پنه ګلار دا خیر هو نشم کولای دی خو خواته خو مې ودرېګه کنه راشه ګل پدینه څه شوې مشره ته راشه چې دا سړی الله ته راشه دا ګوړې خوندې لږ وګورئ یلا کنه کاږي ګورا ساده کاږي او خبره ده ته وکم ګوړه په 14 تور کده کاکاله ګوړه او کنه ګوړه په 14 کیلو سلو پیدا کم ځنه راوړي کامینا ګوړه واځي ننګرهار کې کیږي کنه غنی کیږي نه غنی کیږي که ګوړه کیږي دوانه کیږي نوم دې راته ونه خپل نو نوم یې دغه خزایپا څه شي خزایپا حذیفه هلکه حذیفه خدای دې کتم د خو ګوسې دا ګوړه خو ډېره خوګه و یاره د سپیکر وکنه هم د سپیکر وکما حذیفه جان څنګه د نرخونه څنګه دي سکالي پروس کالي ګرانو کا سکالي مساونا سکالي ارزانه ده ارزانه ده کنه کاما کې دا څونه وخت په خوي دا ګوړه څونه وخت په خوي ولا زه خالته نه یم زه خدلته یم دلته ته پرلط والا ده نو نه پرې د خلک خرڅه کارتون سیزن را روان ده که خلاص شو نه نه اوس دې نه دی وخت شروع ده بل واده پکې کې کنه یو دم نه کړه ها واده کوم ده وش واده مو ان شاء الله دې نه ایسته نو اس کو زده کړه ده کنه ده کړه نه چا د خپل نه خوګه کړي زه به مجبور نه ګوړه خپل کې درکم اور کوي بس یو خو خیر ده مشکل نشته تیار وخت خوري ها دا خوګه شان وای خلک چاغي ته څنګه ډنګر پاتې کړي ولا څو یا مګران خبر نه زی خورم ډنګر بشم نه نه اخرم تبه خش ان شاء الله نور بم خش زموږ چې دا قسمت خراب دی وش خدای دې قسمت ما خراب او دا دې قسمت خراب ده شل کوم ګوړه دې مکه ته پرتا ده خوشاله وسی زه په جان ډیره مننه قدرمن مننه کومه خبره دا څنګه وطندارا تی به څنګه د سره واړه دی راشه والا میرا دا کسی کوي ګور حال ده ګرا شو دې شي ما کېو کا مخره لکه دادا درست نامش برای ما نگفتی مشونگ است مشونگ است کجایی است ازارگی ازارگی از بامیان میای چی تو از بامیان شریف از بامیان شریف از جانا و خودت از کجا خودم هم از بامیان شریف واه با این خاطر برای شریف هم اضافه کردی بامیان خو بامیان بود حالا تو دیگه شریف اضافه شد عزیزم اسمت چی است اسمم عبدالرحمن جان عزیز از بامیان مشنگ میاری بعد اینجا بیادر پروسس میکنی دیگه قلبیل کنیم قلبیل برای خریدار چطور است خریدار مریدار داره نداره بعد نیست خدا رو شکر خوب است این سنگایش با چی رقم جدا میکنی سنگایش جدا میکنیم دیگه هم قلبیل میکنیم هم سنگایش جدا میکنیم پیش خود پخته میشه این پخته میشه یک مزه خاص داره مزه خاص داره خوردی خودت چرا نه کدام خاطره خوب داری از این خاطره خوبش دال سونی کامره ما یک ذره سعی کو دیگه خوب سری کامره هم سعی میکنیم هم قلبیل کنیم نگفتی برای ما کسی شما نگفتی که بیادر چی خاطره خوب داشتی خاطره خوب از این که دال کنی مزه داره این شرموشون کنی مزه داره هر خمسی کنی مزه داره دیگه علی چیز است فوق العاده است فوق العاده است مال وطن است خوش باشی عزیزم بخیر باشی ممنون تشکر بخیر
یکی از مشهورترین و مهمترین نقطه مندوی شهر کابل که مخصوص به موادهای ارتزاقی نامیده شده. نمیفهم که کوچه به نام مخصوص چی یاد میشه. ولی جان دا کمره دنا چوک نگرځي ورو کوچه مندایی. کوچه مندایی است کاکا. کوچه مندایی و مواد خوراکی برنج، روغن، لوبیا، دال، نخود، چای. السلام علیکم کاکا جان عزیز. جور بخیر. قربانتان ممنون. این دال چرب کدی یا امیر رقم؟ این امیر رقم است. اوه چیه؟ این دال ماش است. دال ماش است. بله. کاکا جان اسمت؟ شمس‌الدین. مصروفیت شغل کار. مصروفیت کراچی دارم، کراچیوانی میکنم. کراچیوانی میکنم. همین شاگرد هستم. خب بسیار خوب ماشاءالله. یگان مردم میگم این مواد ارتزاقی خوراکی مواد نرخش پایین آمده. نرخ کلش پایین آمده بجز از روغن. بجز از روغن. بجز از روغن. چرا روغن خود اوکراین نمیاد که ولی جنگ با است. مرصد روغن قیمت است نسبت به دیگه چیزا دیگه خوب است. لوبیا و نخود آردیا خوب است. برنج پایین آمده. برنج پایین است. یک روغن بلند شده کمه. تنها یک روغن. یک روغن بلند شده. خیر است دیگه یک روغن کمی گزاره میکنه. بازار است دیگه میشه گاهیش بالا گاهی بالا شهر از بازار. شما چقدر خرسند هستین به می ارزانی وقتی که برای ارزانی خوش به خرسند به هستیم که بعدا کار کردیم غریبی کردیم خرج و خوراک روزگارمون میشه. حالا من 2 ساعت یا 1.5 ساعت کار میکنم یک 5 لیتر روغن است مثلا 500 ما چند روز کار کنم که بعدا 500 روپیه جور کنم که یک روغن ببرم. این مشکلات است دیگه. بازم شکر از بر چی رضای الله است. شکر الله رو میکشیم. کوچه به نام چی یاد میشه؟ همین کوچه به نام کوچه برج برق یاد میشه. مندایی ها. مندایی. بعض مردم ها میای از اینجا خریداری میکنه روغن و برنج و چای و چیزا را. بله ها. با امید موفقیت. خوش باشید زنده باشید. ولی جان نظر آپ سے دستر کو توره. دو مرکه نور دالم خلاص. چا سره بیادر برای یک دکه وقت داری؟ مقصد اگر اکون ترک منم بیادر من این کنم زنگ میزنم. نرخی مخصوص نی مقصد یک برنجان بسر پایین آمده. بینندگان نازنین خوش آمدید در وقت اخیر برنامه. با تک تک شما خوش آمدید میگیم. نظر از این بیادر خودم میگیریم
باش کی سر چوکی ششته بیا در ماز کی کم هستیم که انا ما چوکی را پیدا کردیم ولی جان بس نگوی ولی جان که چوکی را پیدا نکردی یه گپاس که می جنگ میگه سر چوکی بود در افغانستان میگه جنگ سر چوکی بود او شده که خب مردم نفهم قضاوت به دست مردم است عزیزم نامت نام ما سخیداد است یک تن از دکاندارای منده‌ای بسیار این منده عقب جاده میوند است بسیار جناب سخی اگر برای ما بگویی بیادر که در میان آخر افغانی هم بلند رفته و مواد ارتزاقی هم قیمتش پایین آمده دولت سر می مثلا مواد کنترل میکنه قیمتش پایین آمده یا شما خودتان اتحادیه دارین؟ نه الحمدلله دولت متوجه از این است که در قسمت کنترل قیام دلار هم زیر فشار است که افغانی روز به روز بالا میشه ماشاءالله او دلار پایین میاد نرخ‌ها روز به روز پایین آمده است انشالله که افغانستان رو به آبادی است مثلا چند فیصد می قیمتای مواد ارتزاقی پایین آمده دلار سال پار تقریبا بالای 80 بود فعلا در 60 تا 7 چند است از این ما هیچ خبر نداشتیم 60 7 چند است اجناس مختلف دارین لوبیا از کدام سایر ولایت‌ها اینجا میآید مثلا نخود دیگه چیزا لوبیا این ختم ماه میزان سیزنش است بله لوبیا برنج نخود پریمونیش این ختم ماه میزان است همش میآید لوبیا نجراوی لوبیا کلان کپسولی در 900 روپیه بود همین روز ما خریدیم به 760 روپیه ماشاءالله 140 افغانی پایین شد این تقریبا 14 15% دیگه پایین اومد خوش باشی بیادر زنده باشید تشکر قربان ببینید این نازنین و گرامی خوګولیدونکو او زړه ته رانږدې مینه په کابل کې در شهر کابل قیمتای مواد ارتزاقی پایین آمده تقریبا 15% و امروز یک تحولات دیگر که در $1 تقریبا 1.5 افغانی تغییر آمده یعنی دلار روز به روز پایین میآید و افغانی ان شاء الله الرحمن رو به بلند است په دې هیله و امید چې هر څه هم دغسې مخ پر ترقۍ مخ پر بهبود لاړ شي او د دولت هم توجه دې ته غواړو لکه څنګه چې د کرنسۍ مارکیټ د نظارت لاندې نیولی دی هر څه اداره کړي دي ماشاءالله همدغسې د خوراکي موادو همدغسې نور چې تر څو ټول هیوادواله په مساویانه شکل باندې د ټولو حقوقو نه برخمن شي د کابل په منډوي کې د نن لپاره د خوراکي موادو ته ځانګړی شوی ګزارش او خپرونه هم دومره وه په دې هیله امید ده چې ستاسو د ټولو د خوښ او د پاملرنې وړ ګرځېدلي واوسئ تر یو بل ځانګړي ګزارش زه صاحب الله صافی سره د قدرمن ټیم البته که زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی در سره ضرور لایک کمنټ شیر او سبسکرایب کړئ ستاسو په درانه او ښکلي چوپړ کې حاضرېږو تر یو بل ځانګړي ګزارش د الله په امان